ته به سکون پیژنې خوب دې تر غرمو کړی خاورې به یو ځای شو بیا خیال دې د پردو کړی خاورې به یو ځای شو بیا خیال دې د پردو کړی لار دې د راځي به پرې کر دې د ازغو کړی خپلو کې یو بل وژني جنګ د زورور ګڼي ځان لږ معتبر ګڼي ځکه چرې مړ شومه دا ورځ به اختر ګڼي. سلامونه نیکې هیلې او ډېر زیات احترامات مې ومنئ. پروګرام د ادبي خپرونه او زه یم ستاسو ورور ستاسو ملګری نواز خان دلسوز. به د شاعرانو سره ناستې کوو، شعرونه به تیورو، په ژوند به خبرې کوو. نن په دې لړ کې موږ راغلي یو جمعه ګل خاطر صاحب سره. نن به دوی په ژوند او فن خبرې کوو، شعرونه به تیورو. جمعه ګل خاطر صاحب تاسو ته په خپل پروګرام کې ډېر زیات هرکلی او مینه. مننه کوم نواز خان دلسوز صاحب له تاسو نه چې موږ ته په خپل پروګرام کې وخت راکړی. مننه. دا راته ووایه چې ژوند دې څنګه؟ شکر دی الحمدلله، په هر حال باندې شکر پکار. دا راته ووایه چې شاعري آغاز دې کړی؟ یاره شاعري خو داسې 2.5-3 کاله به کېږي چې خپله شاعري شروع کړم. یاره ښه د مینهوال سره به څه شی شعرونه به ورته وایم چې که زمانې او که حالاتو ته کتنه وکړې که زمانې او که حالاتو ته کتنه وکړې پښتون تر اوسه پورې یو بل ته کتلي نه دي. منو تر خپله وسه دومره غیرت شته دی پکې منو تر خپله وسه دومره غیرت شته دی پکې د پښتنو ښځې تر ننه چا لیدلي نه دي. ټول ولسونه د غفلت له خوبه پاڅېدل خو ټول ولسونه د غفلت له خوبه پاڅېدل خو یو پښتانه دې له دې خوبه پاڅېدلي نه دي چې د نفاق اورونه کوم ولس ته ورسېږي چې د نفاق اورونه کوم ولس ته ورسېږي دا ولسونه بیا په ځمکه چا منلي نه دي. هغه چې نن هم د پردو په عین ملک جوړوي هغه چې نن هم د پردو په عین ملک جوړوي هغه وګړو د وطن اوبه څکلي نه دي. یو بل شعر ده چې ته به سکون پیژنې خوب دې تر غرمو کړی خاورې به یو ځای شو بیا خیال دې د پردو کړی خاورې به یو ځای شو بیا خیال دې د پردو کړی لار دې د راځي به پرې کر دې د ازغو کړی خپلو کې یو بل وژني جنګ د خپلو کې یو بل وژني جنګ د پښتنو کړی ظلم د چې لور ورکوي مرګ خو انسانو کړی. بل شعر دی چې ښه د وختونو پابندي شروع کا را سره بیا هسې یاري شروع کا چې هر دیدن کې قضایي رانشي د دې کوڅې څوکیداري شروع چې هر دیدن کې قضایي رانشي د دې کوڅې څوکیداري شروع کا که ته رښتیا په ما مین یې چېرته زموږ د جومات امامتي شروع کا که ته رښتیا په ما مین یې چېرته زموږ د جومات امامتي شروع کا د زلیخا کیسه مزه راکوي ملا صاحب دغه دواري شروع نور به څه یو بل شعر درته وایم چې خپلې غوښې په نوکونو راشکومه د چا نوم له کتابونو بیلومه چې د زړه په دیوالونو لګېدلی دا تصویر له دیوالونو بیلومه له تیارو پسې تر ډېره ځایه راغلم رڼایي او ماښامونه بیلومه که پردي جنګونه نور په سر وانخلي پښتانه او غربتونه بیلومه دا اختر ښه لمانځل کېږي قبرونه لوی اختر او زیارتونه غزل به درته ووایم چې ستا ښایست لږ څه ځپلی سر تړلی ګرځي بېګا یې بل څه خوږېدلی سر تړلی ګرځي چې بې له تا یې زندګي د تېرېدلو نه وه هغه سړی ته بې نیولی سر تړلی ګرځي په
په خپل مدار باندې تر اوسه درېدلی نه ده په خپل مدار باندې تر اوسه درېدلی نه ده تا چې له کلي نه رټلی سر تړلی ګرځي څه مودې نه را په دې خوا یو سړی وینمه د څه مودې نه را په دې خوا یو سړی وینمه د یار له کلي چا شړلی سر تړلی ګرځي د ژوند له رسمه له دستوره یې لاس واخیست د ژوند له رسمه له دستوره یې لاس واخیست هغه دې چې کله نه لیدلی سر تړلی نه مخکې روغ و مخکې سم دم و همدغه سړی نه مخکې روغ و مخکې سم دم و همدغه سړی له هغه کلي چې راغلی سر تړلی ګرځي نه مخکې روغ و مخکې سم دم و همدغه سړی له هغه کلي چې راغلی سر تړلی ګرځي ای توبهګاره بیا دې ولې توبه ماته کړله ای توبهګاره بیا دې ولې توبه ماته کړله بېګا دې بل رنګه ستایلی سر تړلی ګرځي خاطر له هغه وخته وتی دی د ژوند له کاره خاطر له هغه وخته وتی دی د ژوند له کاره د لورې لار باندې چې کلی سر تړلی ګرځي کې به یو شعر د نورو بیا به که ته هنداره یې په ځان کې به دې ځان وګورې که ته هنداره یې په ځان کې به دې ځان وګورې لکه سپوږمۍ په وریځ اسمان کې به دې ځان وګورې سا وجود له یو بل نه بېلېدلی نه شو سا وجود له یو بل نه بېلېدلی نه شو جانان به ما کې لټوي ما به جانان کې ګورې نه د ښایست او د ښکلا دعوه به بلکل نه کوي نه د ښایست او د ښکلا دعوه به بلکل نه کوي که نه یوسف غوندې کنعان کې به دې ځان وګورې مننه کوم ستا چې موږ سره خپل قیمتي وخت ضایع کړ کیمرامین عبدالله احساس نه مننه کوو چې تر دې له موږ سره ملګرتیا وکړه نور مو په پاک او سپېڅلي خدای سپارو